یو انتقاد ستاسو په ویډیوګانو دا دی چې کله دوی ورزش وکړي بیا نو دوی له ورزش وروسته د دوی سټایل دا دی چې دوی ژبه راوباسي. ما داسې قهرمانان روزلي داسې قهرمانان چې انشاءالله دا قهرمانان کولی شي چې همدا اوس خارجي مسابقې وکړي. Responsible, too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta take it slow, you can't be, you hold the power as long as you're driven. Make it. There's no way that you make it. Are you just gonna take that, or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back? ملي مسابقو ته آماده یم انشاءالله د نړۍ په سطحه. دې وخت کې زه کولی شم چې 300 سنه کشین 200 سنه کشین وکړم. Shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to head south. زه انشاءالله چې خارجي مسابقې برابر شي، هر ډول مسابقې تیار شي په هر ملک په هر ځای کې زه تیار یم. همدا اوس هم تیار یم، نن هم تیار یم، سبا هم تیار یم او راتلونکي هم انشاءالله هم تیار یم. سلامونه مې در واخلئ د پامیر ټي وي درنو لیدونکو. په دې هیله یم چې رک روغ به یاست او د صحت په جامو کې بنغښتي وئ. یو ځل بیا درته زه شهاب شاداب د یوې نوې خوندورې جالبې او په زړه پورې خپرونې سره دغه ځوانان چې په څنګ کې مې ولاړ دي له استعداده ډک ځوانان دي. مونږ هم په دوی پسې ډېر مزل وکړو، غرونه مزل مو وکړو، د دوی تر خوا راغلو تر څو د دوی استعداد تاسو ته موږ لیدلی و. د دوی په وجودونو کې مونږ یوه نوې وړتیا لیدلې وه. د هغې د رابرسېره کولو لپاره مونږ راغلي وو د دغه ملګرو خوا ده. نو دا د کونړ ولایت د ننګلام ولسوالي ده چې دلته دغه ملګري د کلب لري. دلته دوی خپل تمرینات کوي، پریپایډ کلب لري. دغه استاد دی د دې سره دلته په دې کلب کې شاګردان هم دي او دا یو داسې عجیبه حرکتونه کوي، داسې د پریپایډ په برخه کې په خپل داسې عجیبه تمرینات کوي چې ډېر کم خلک ما لیدلي دي چې دغه شان تمرینات کولی شي. نو د دوی نمایشات به هم په تاسې باندې ګورو، د دوی تمرینات به تاسې خپله ګورئ، قضاوت به تاسې خپله کوئ او له دوی سره خبرې هم کوو. نو په سر کې د استاد محترم سره خبرې کوو. په سر کې خو استاد محترم ستړی مو شي. ژوندی اوسئ کور ودان چې تاسو دې پرې راغلئ او زموږ غږ مو پورته کړو. ډېره زیاته مننه. بخیر راغلئ. ډېره مننه استاد محترم نثار احمد استاد. نو ماشاءالله چې ډېر یو پیاوړی استاد دی. څنګه ژوند زندگی خو په خیر ده استاد؟ شکر دی، بس خوشحالۍ نه ډکه زندګي دی تېرېږي. بس ځوانان هم په دې ځای کې راټول کړي دي تمرین لپاره، د نشو دپاره نشې هم منې کړي دي. نو دا ځوانان مو په زیاتره به د ساحو کې نشې کولې، څنګه ورته به ناست وو دوی به په نشو فخر کوو. اوس چې دا ځوانان دلته راغلي دي ماشاءالله تمرینات کوي او ورزش کوي، خپل صحت دپاره خپل دغه دپاره کار کوي. نو کور کې د پلاران هم خوشحاله دي، ټول مشران کشران ټول دي خوشحاله دي. بس خوشحاله ده، مخکې به خفه
و نشې به کولې صحت به خراب و سینې به خرابې وي بس ماشاءالله ټول شونه هم منې شوي او صحت یې هم ښه دی صحت هم ښه دی بس ماشاءالله ښه انرژي کې دي داسې انرژي کې دي چې مطلب ډېر زیات انرژي کې دی او ماشاءالله مسابقې هم ښه مسابقې یې وکړه انشاءالله بس ښه تیار دی ماشاءالله ډېره مننه نو ما خو مو ویډیوګانې وکتلې په ټولنیزو رسنیو کې داسې باډي جوړول او بیا دا تاسې چې کوم حرکتونه کوئ دغه حرکتونه کول یو څه سخت نه دي د دې لپاره م خواري ډېره کړې ده تمرینات هم ډېر کړي دي د دې لپاره حرکتونه چې موږ کوم یو کوو دا خو ډېر سخت حرکتونه دي د دې لپاره موږ خپل تمرینات کوو او مطلب لګیا هر ورځ فټنس کوو حرکت یې کوو پوه شولې د دې لپاره اول مطلب کوم سلو حرکت شروع کوو پوه شولې بیا چې موږ شروع وکړو دې ته بیا مطلب دا حرکت سخت نه دي سړی چې کوشش کوي یادولی شي خو اول سر کې سخت دی څوک چا چې نه کوي د هغې لپاره ډېرې سختې دي نو هر سړی کولی شي چې کوشش وکړي زحمت وباسي نو هر څه په کوشش باندې اسان دي نو کولی شي انشاءالله ډېره مننه تر اوسه پورې تا کومې ولایتي مسابقې یا ملي مسابقو کې د شرکت کړی دی که نه ما ولایتي مسابقې کړلې په ننګرهار کې په تېر جمهوریت کې بیا چې کله حکومت سقوط شو هغې نه دې خوا بس ما زه راغلم ما ورته خپل کلب ځان ته فعاله کړو هغې نه دې پله ما مسابقې نه دي کړلې موقع نه ده مساعده شوې مطلب ما دا کلب جوړ کړی ملي مسابقو لپاره ته مقام مساعده شي تیار زه انشاءالله چې خارجي مسابقې برابر شي هر ډول مسابقې تیار شي په هر ملک په هر ځای کې زه تیار یم همدا اوس هم تیار یم نن هم تیار یم سبا هم تیار یم او راتلونکي هم انشاءالله هم تیار یم زما وزن 50 کیلو وزن دی انشاءالله او خارجي فایټونو ته زه همدا اوس تیار یم که چېرته زما سپانسران پیدا شي نو زه کولی شم چې خارجي فایټونه وکړم په 50 کیلو وزن کې او ما داسې قهرمانان روزلي داسې قهرمانان چې انشاءالله دا قهرمانان کولی شي چې همدا اوس خارجي مسابقې وکړي او داخلي مسابقې مې کړلې ولایتي مسابقې مې کړلې ښه ریکارډونه یې لاسته راوړلې او ټي اف سي سازمان کې چې په مرکز کې جوړ شوی و عبدالرحمن حبیبزي استاد د مختلف فایټ رئیس دی هغې مسابقې جوړې کړې وې ټي اف سي سازمان کې نو ټي اف سي سازمان کې زموږ هلکانو ډېر ښه ریکارډ را جوړ کړو نو بس دا هلکان بس ماشاءالله تکړه دي ښه استعداد لري نو چې دا تشویق شي سپانسر شي انشاءالله بس مشکل نه لري دی هر ډول مسابقو ته تیار دی او زه خپله هم تیار یم ډېره مننه نو په استعداد کې هېڅ شک نشته دی او ټولنیزو رسنیو کې په ویډیوګانو باندې یو انتقاد ستاسو په ویډیوګانو دا دی چې کله دوی ورزش وکړي بیا نو دوی له ورزش وروسته د دوی سټایل دا دی چې دوی ژبه راوباسي نو د دغې باره کې ملګرو ته څه وی دا ژبه راستل دا زموږ سټایل دی دا چې کوم چا پر تعلق نه لري پوه شي دا چې دی زموږ سټایل دی او کله چې موږ تمرین وکړو کله چې موږ دا ژبه راوباسو دا موږ ته خوند راکوي موږ نور هم انرژي کې کېږو موږ چې کله ډېر سم ستړي شو نو موږ ته دا خوند راکوي موږ چې کله حرکت کوو تمرین کوو سم چې ستړي شو موږ ته دا هر خوند راکوي چې موږ چغه وباسو او ژبه راوباسو ډېر ښه نو هر سړی یو ځانګړی سټایل لري دغه ستاسې د دې تمرین سټایل دی دا زموږ د تمرین سټایل دی او بس خلک چې غلط کمنټونه کوي غلط خبرې کوي هغې څخه هیله کوم چې تاسو غلط کمنټونه مه کوئ دا د ورزشکار هر یو ورزشکار خپل سټایل دی نو دا زموږ سټایل دی او په دې باندې موږ ټوله نړۍ وپېژندلو ټولې نړۍ موږ په دې وپېژندلو او دا زموږ د کامیابۍ دا یو غټ راز دا ژبه راایستل دی نو تاسو هم کولی شئ ژبې راوباسئ ټول ورزشکاران کولی شي پوه شئ موږ انتقاد نه لرو زه دغه سټایل به ورته ټول نو درنو لیدونکو دا د دوی سټایل دی د یو ځانګړی سټایل لري په ټولنیزو رسنیو کې دوی ډېر مخکې دي نو دغه یو ځانګړی سټایل دی تا سره به هم خبرې کوو استاد محترم خو دې ورور سره به یو څو خبرې لومړی وکړو ستړی مه شي ژوند په خیر ډېره مننه اول که دې نوم محترم واخلي زموږ لیدونکو نوم مې الفت افغان یو اف سی دی او بس انشاءالله راتلونکي هدف مې د انشاءالله یو اف سی د وزان اوسم د خیره چې نړیوال سازمان دی د خیره او اوس هم آماده یم د خیره د افغانستان او بالکل ټول نړۍ په نمایندګۍ د افغانستان نمایندګي کوم د خیره انشاءالله تعالی 53 کیلو وزن کې پوله آماده یم د خیره 53 کیلو وزن کې ملي مسابقو ته هم آماده یم انشاءالله د نړۍ په سطحه ډېره مننه نو تر اوسه پورې د کومې مسابقې کړي ولایتي مسابقې یا ملي مسابقې ملي مسابقې خو مې نه دي کړلې خو ولایتي مسابقې مې کړلې ټي اف سي سازمان کې چې په چغسرې ولایت کې جوړې شوي عبدالرحمن حبیبزي جوړې کړې وې نو هغې کې ما مسابقه وکړه چې اولني راوند کې مې خپل حریف ته ماته ورکړله نکاوټ مې کو نو هغې نه بعد بس زما لا جګ شو بس په خوشحالۍ مې ولمانځله خپل لومړي راوند کې د خپل حریف نکاو لومړي راوند کې و بس حریف د کوم ولایت و هغه د ننګرهار ولایت و د فرید په نامه و هغې نه د مسابقه وګټله نو تاسو خو ډېر لرې د اسداباد نه هم ډېر لرې پراته وئ او دغه استعداد چې زه تاسو کې ګورم ډېر زیات دی څنګه غږ هم تر اوسه پورې په چا کړی چې موږ ته په سیالیو کې برخه راکړي
بس غږونه کلیم دی او څه خپل لاسرسی نه لرو بس څوک موږ نه تشویق کوي پوه شي بس موږ ته دې ځای تشویق راکړي موږ ته ډاډ راکړي بس خلک غلط دغه کوي تاسو نه یاست داسې هغه یاست موږ د چا قصو مې څوک نه پوه شي خپل کار کوو خپل تمرینات کوو بس ځان کامیابي خپله ورکوو ډیره زیاته مننه نو همدغه شان پر مخ ځئ زه باوري یم چې په نږدې راتلونکي کې به تاسې ډېر ستر ویاړونه د هیواد لپاره راوړئ د خپل ولایت لپاره به راوړئ ما د ویډیو وکتله چې ډېرې زیاتې سینه کشیانې دې کولې او چا ته یې چیلنج هم ورکړی و څومره سینه کشیانو باندې دې وس راځي بس زما خو انشاءالله بس دې وخت کې تاسو چې راغلی یاستئ بس موږ ډېر زیات خوشحاله دې وخت کې زه کولی شم چې 300 سنه کشیان 200 سنه کشیان وکړم نو په دې خاطر تاسو زموږ د تشویق دپاره راغلی یاستئ زموږ د دغه دپاره ډېر ستړی هم شوې که نه ډېر تمرین دې وکړو بس موږ چې څومره تشویق کوو هغونه بس بریا سره کار کوو د خیره بس ملګرو نو ډېر زیات تمرین دوی وکړو فزیکي حرکات یې وکړل اوس هم دی و چې زه درته 250 سینه کشیانې کوم وروسته به هم د دې سینه کشیانو ویډیو هم په تاسو ګورو وروسته به بیا سینه کشیان هم کوي نو 250 سینه کشیانې دا شمارل یې ډېر سخت دي د یو نه 250 پورې حساب چې سړی وایي دا نو ډېر سخت دی نو بیا پاتې لا 250 سینه کشیانې نو څنګه سټایل باندې خو ولاړ سټایل خو به پرېږدې نه صحیح سټایل مې ولاړ یم تر مرګه پورې انشاءالله تعالی ته خو اوس سټایل وکړه ماشاءالله ماشاءالله او دیو دغه دی پوه شئ مخې ته رانشي که نه خورم دی ډېره مننه ډېره زیاته مننه بریاوې دې په برخه شه او زمونږ تلې مونږ در باندې ویاړو درنو لیدونکو یو یادونه کوو دوی چې دغه سټایل کوي دا ژبه راوباسي نو د دوی دغه یوازې سټایل دی فقط د دوی اخلاق ما وکتل ماشاءالله د هرې نګاه نه ډېر میلمه دوسته خلک دي ډېر د اخلاقو نه برابر خلک دي او د ورزشیان خو اکثره دوی چې دی اخلاق یې ډېر برابر دي دوی چې دا تمرین کوي دا د دې لپاره نه کوي چې سبا ته چا سره جنګ شي او دا وایي چې زه به هغه ته وهل ورکړم د دوی اخلاق نور هم برابرېږي همدغسې ده که نه دغه شان خبره ده بس موږ سره ډېر تشویق او ډېره مینه موږ ته پلار راکړله چې تمرینات وکړي ډېر کوچنی وایي نه موږ خپل پلار تمرینات کوي او بس انشاءالله بس ورزش په ډګر کې به ټول افغانستان د خدمت کوو د خیره او د پلار مینه هم ده د پلار هڅې کوششونه هم دي چې موږ یې زیاته دې برخه کې د پلار هم پوره ملاتړی دی دې برخه کې پلار زموږ پول ملاتړی دی د خیره ډېر ښه ډېره مننه نو بیا حتما تاسې هدف ته رسېږئ ځکه چې تر شام دومره قوي سپورټ وي بیرته به راځو تاسو سره به نورې خبرې هم کوو څنګ ته مې دا بل روډجان ولاړ دی دې سره هم خبرې کوو ستړی مه شي بسم الله الرحمن الرحیم د هر څه نه مخکې تاسو ته ستاسو کارکوونکو ته راغلو میلمنو ته ټولو سیلبینو ته تماشچیانو ته هرکلی ویم په خیر راشئ او ستړي مه شئ ډېره زیاته مننه کور دی ودان نو په سر کې که دې زموږ لیدونکو ته نوم واخلي نوم مې فرهاد ارمان دی فعلا د استادانو سره الفت استاد سره نثار استاد سره تمرینات کوم څومره وخت کېږي تمرینات کې تقریبا 5 یا 6 ورځې کېږي چې راځم د دوی سره خپل تمرینات مخ ته وړم دې نه مخکې د بله کومه برخه کې تمرینات کول د نه مخکې مې هم کیوکیشن کې تمرینات کړي دي تقریبا 3 کاله 3.5 کاله مې تمرینات کړي دي بدن خو دې داسې نه و چې 6 ورځو کې دومره را جوړ شي نه مخکې مې تمرینات کړي دي خو اوس راغلم فعلا د نثار استاد سره تمرینات مې فعل کړه څنګه مخکې دې کوم ځای کې تمرینات کول مخکې مې کونړ ولایت اسداباد کې تمرینات کول خپل تمرین مې هلته مخ ته وړو د تعلیم ترڅنګ اوس تعلیم دې پوره کړی دی که نه تعلیم مې شکر الحمدلله تر 12 صنفه پورې کړی دی د هغه نه وروسته دولت سقوط شو او راغلو اوس فعلا دوی سره تمرینات کوو ډېره زیاته مننه نو بیا به هم تا ته راګرځو ډېره مننه محترم نثار استاد په ټولنیزو رسنیو کې ستاسو ویډیوګانې لاس په لاس کېږي چې چیلنجونه د کوم چا ته ورکوئ هغوی به تا ته په مقابل کې تاسې ته چیلنجونه درکوي دغې باندې که لږ وغږېږي دا څوک دی او په کوم ډول چیلنجونه شروع شي ستاسو بسم الله الرحمن الرحیم رئیس کاکو چې مطلب په تېر حکومت کې سپیشل فورسو کې اوس تللی په اتریش کې دی هغه د ورزشکارانو تشویق لپاره ډېر زیات کار کوي نو هغه ټیک ټاک ډېر زیات مخکې ټیک ټاک ډېر زیات مشهور دی نو هغه وایي زه د ټولو ورزشکارانو استاد یم نو هغه دې دپاره راوتی چې ورزشکاران تشویق کړي نو موږ چې دا چیلنجونه ورکوو په دې خاطر ورکوو چا سره کوم شخصي تضاد نه لرو د اخلاقو په دایره کې به په دې خاطر چیلنج موږ ورکوو پوه شئ چې مطلب ځوانان تشویق شي موږ یو چیلنج چاته ورکړو چې مطلب څوک کولی شي چې 280 سنه کشیانې 180 سنه کشیانې 200 سنه کشیانې وکړي نو دې وخت کې هر ځوان راپاڅېږي خپل ځان چې کای سنه کشي کوي زه څونه کولی شم نو بیا ځوانان کوشش کوي پوه شي چې مطلب هغه ځوانان چې نشې کوي یو څه کار کوي بل څه کار کوي غلط کارونه کوي هغه کار پرېږدي هغه وایي زه باید 200 سنه کشیانې پوره کړم نو دا کوم غلط کار نه دی هغه رئیس کاکو چې دی د ورزشکارانو تشویق کوي موږ هم تشویق کوي تاسې ورسره
سالم رقابت سالم کول رقابت دی او کوم داسې دغه مخالفت نشته زموږ ترمنځ او دا سالم رقابت دی چې نن چې په دې خاطر دی چې مطلب هغه تشویق شي ورزشکاران تشویق شي زیاتره افغانان چې په افغانستان کې داخل دي خارج کې دي هغه موږ ته میسجان کوي موږ ته وایي چې تاسو ویډیوګانې موږ ګورو موږ مخکې تمرینات نه کول اوس موږ تشویق شول موږ خپل تمرینات کوو او تمرینات هم شروع کړل نو په دې زموږ ویډیوګانو ویوز موږ په ویډیو مې 2.5 لکه ویوز 2 میلیونه او 3 لکه ویوز راغلی دی په دې کې زیاتره داسې وه چې یو 2 لکه 3 لکه خلک خو صرف تمرین ته تشویق شوي دي. ډېره مننه استاد محترم تاسو خو دې برخه کې ډېر پاتې وو یو پوښتنه درنه بله کوم زما په شمول د ډېرو لیدونکو وزن زیات دی او د دې وزن د زیاتوالي څخه سر ټکوي نو دوی باید څه وکړي چې د خپل وزن راکم کړي؟ وزن کمښت لپاره دی باید چې د رننګ ډېر زیات وهي رننګ ډېر زیات مهم دی رننګ فزیکي حرکات فټنس ډېر زیات مهم دی موږ غواړو خپل وزن کم کړو موږ باید ډېره خوله د ځانه وباسو ډېر رننګ وباسو او باید موږ ماخوذ خوراک کې چې مطلب هغه خوراک چې چربي لري وزن زیاتوي هغه خوراک باید موږ ونه کړو هغې نه باید ډډه وکړو ګوره موږ زیاتره وخت زموږ ځوانان ماخوستان چې ویده کېږي پوه شي د هغې مطلب دومره ډېره ډوډۍ خوري دومره ډېره ماخوستان ډوډۍ مطلب لږ شانتې وخوره پوه شي چې مطلب ته په سهار به ژوندی پاتې شي او داسې ډوډۍ وخوره چربي ونه لري کوم کسان چې وزن ډېر دی نو هغه کولی شي چې وزن کم کې او هغې نه مخکې مطلب کولی شي پوه شي د مازدیګر ماښام په ناره تمرین وکړي فټنس وکړي فزیک وکړي کلبونو ته لاړ شي نو دی کولی شي خپل وزن کم کړي. ډېره مننه محترم استاد. درنو لیدونکو نو دا خو مونږ د محترم استاد او د دوی د کلب د شاګردانو سره یو څو خبرې وکړلې تاسې خبرې واورېدلې اوس به له دې وروسته له خبرو وروسته بیا اوس استعداد وګورئ د دوی یو څو تمرینات به دوی کوي هغه تاسې ته وړاندې کوو او هغه په ډېر مینه وګورئ او ډېر خوند ورنه واخلئ. Gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in millions. They blocking your vision, but no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're dreaming. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Fight back. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more speak out. It's about to head south. Never gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. Are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
But you just don't get it, it's impossible. It's not probable, irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop and go. You gotta take it slow, you can't be a pro. No waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it 'cause it's what I wanna fucking do. 'Cause all these opinions, all these positions, millions, they fucking... शाबाश अल्लाह लाइन जोड़ कई तैयार से تكبير تكبير تمرين بسته وقتنا خنشتا وقتنا پیشنهاد نیوکا ارشاد فلها ورسېدو سمه ده غیر حاضري مې کوی لکه په تمرین ته په ټیم راځي صحیح ده کنه او تمریناتو ته کوشش وکړئ ان شاء الله او بس ان شاء الله مسابقه وکړو ګټونکي مونږ ګټونکي ان شاء الله صحیح ده کنه شاباش درود شریف وای اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد Refight! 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 Fight! Fight! د پامیر ټي وي درنو لیدونکو نو تاسو وکتل دغه له استعداد او وړتیاو ډک ځوانان د دوی عجیب نوي او خوندور نمایشات او تمرینات تاسو وکتل نو خپله قضاوت وکړئ چې څومره له استعداده ډک لوبغاړي دي څومره له استعداده ډک فایټران دي نو زما هم همدا هیله ده او د دوی همدا هیله ده چې دوی ته موقع ورکړل شي انشاءالله چې د هیواد لپاره د خپل وطن لپاره به ډېرې لاسته راوړنې ولري یو ځل بیا چې زه تاسو ته د یوې نوې خوندورې خپرونې سره د پامیر ټي وي په سکرین راځم تاسې ټول په لوی الله سپارم ښاد آباد او بریالي اوسئ